حضرت حسن کله پیدا شوه دی؟ علی صاحب نه پس دی بادشاہ شو. دی د هجرت په دریم کال چې نبی علیہ السلام کله مدینه منورې ته هجرت وکړ، نو په دریم کال باندې د رمضان په میاشت کې دی پیدا شو. نبی علیہ السلام چې کله خبر شو، نو فورا د فاطمه رضی الله عنها کره ورغی، وی ماشوم مال راولې. هغې ورته روچت کړه، نو سی دی د لور زوی دی، روچت یې کړه ورته. حضور پاک مبارک ورته لومبې په غوږ کې بانګ ووی، او یو کجوره راواغېسته په خپله خوله مبارکه کې اوچو پلا، او هغه کجوره چې خپله خوله کې اوچو پلا هغې راواغېسته د حضرت حسن په خوله کې کېښوده. گویا کې د ده وجود ته لومبی لاړې د کجورو سره چې ننوتې، هغه د پیغمبر علیه السلام مبارک لاړې وې. بیا تپوس وکړه، وی دې بچي له نوم یې ښودی دی که نه؟ هغې ورته وی او صاحب، وی څه نوم مولی خې دی؟ وی حرب. حرب په عربۍ کې جګړې ته وایي، چې دی به د دشمن د کافر مقابله کې جهاد به کوي، مجاهد به یي. نبی علیه السلام وفرمایل نه، حرب نوم به ول نه ږدو. نوم ورته زه ږدم، دله ما حسن نوم کېښود. حسن معنی ډېر ښکلی، دا نوم ورته پیغمبر علیه السلام کېښود. په اومه ورځ ورته نبی علیه السلام عقیقه وکړه. عام مسلمان چې کله بچی پیدا شي، نو په اومه ورځ هغه له عقیقه پکاري. یو څو کاره په اومه ورځ پکاري، یو دا چې نوم به ول ږدی، په اومه ورځ نوم کېښود المقرر پکاري. خشته نوم چې کوم اسلامي نوم وي، لکه ګوره پیغمبر علیه السلام ول څونه ښکلی نوم کېښود، حسن معنا ډېر ښکلی. د پیغمبر علیه السلام د خپلو بچو نومونه، د یو زوی نوم یې ابراهیم و، د نیکه نوم یې د پیغمبر، نو د پیغمبر نوم کېښودل پکاري. د بل زوی نوم یې قاسم و، محمد قاسم، صرف قاسم. قاسم معنی قسمت کوونکی، تقسیم کوونکی. د بل بچی نوم یې طیب و، طیب معنی پاک. د بل بچی نوم یې طاهر و، طاهر معنی پاک. خشته ښکلي نومونه نبی علیه السلام خپلو بچو له ښودي، هغه ماشومان یې کې مړه دي. او نوسیله نوم کېښود حسن، ډېر ښکلی. نو په اومه ورځ به یو نوم ږدی بچی لا، نوم چېرته د صحابي نوم کېدا، یا د پیغمبر نوم کېدا، او یا هغه نوم کېده چې د هغې خشته ښکلې معنا وي. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم دغه عقیقه وله وکړله، او بیا سر به وله وخورئ، نوم به وله کېدی. دا عقیقه د حضرت حسن رضی الله عنه. ماشومو پیغمبر علیه السلام لویو، دغسې ورپسې کال پس حضرت حسین رضی الله عنه بیا پیدا شو. ات یو کال کشر دی، دی په رمضان کې پیدا شوی، هغه په شعبان کې چې تاسو شوقدر میاشت ورته وایې، یو لس میاشتې پس حضرت حسین رضی الله عنه پیدا شو. یو بی بی دا حارس، دا حارس لور ده، هغې خوب ولیده، راله نبی علیه السلام ته کېناسته. د الله رسول یو ډېر خطرناک خوب مې لیدلی دی، وایه راته که نه؟ وی نیشم بیانولی، ډېر د هیبت خوب دی. وی وایه خیر دی، تعبیر به وباسو. وی خوب مې ده ولیده چې صاحب، ستا د وجود نه یو ټوکړه راپرې شوه، او زما د غېږ کې راپرېوته. ستا له وجود نه ټوټه راپرې شوې ده، او زما غېږ کې چا راوغورځوله. داسې خطرناک خوب مې ولید. حضور پاک مبارک ورته مسکی شو، وی دا خو ډېر خشته خوب دی. وی زما د وجود ټوکړه ده، دا معنا چې زما د لور فاطمې بچې به پیدا کېږي. ابا ستا غېږ کې راغورځېږي، ته به خدمت کې، ته به دایی، ته به تربیت کې. دا خو ډېر خشته خوب دی. او چې کله حضرت حسین رضی الله عنه پیدا شو، ام اقصی پیغمبر علیه السلام ورغی په غوږ کې ورته بانګ ووی، او هغه ګوټي ولا ورکړه، کجوره په خوله مبارکه کې وچوپله، هغې د هغه په خوله کې کېښودله. او په اومه ورځ باندې د هغه عقیقه وکړه، وی نوم هم وله څه کېښود، هغه زوړ نوم یې وله کېښود چې کوم حسن نه وي، حرب نوم وله کېښود. وی نه، دا نوم مې نه دی خوښ. وی دله حسین نوم کېښودل پکار دی، حسن ډېر ښکلی. حسین تصغیر ورته مونږ وایو، خش دا خشتوکی چې مونږ پښتو کې وایو ورته، دې معنا ده، د تصغیر معنا خشتوکی، خوش رنګه. عجیب اتفاقو، د پیغمبر علیه السلام سره دواړه په شکل کې یو شانتی وو، خو د دې نامه نه پورته د پیغمبر علیه السلام سره حسن یو شانتی وو. یعنی د نوم نه پورته چې د پیغمبر علیه السلام لاسونه، مخ مبارک، سترګې مبارکې، غوږونه او مخ، دا د حسن ورسره یو شانتی وو. او د نامه له لاندې خپې، چال، تلل، ګوتې، دا ورسره د حضرت حسین رضی الله عنه یو شانتی وو. دواړه ورسره په نیمه کې ورسره یو شانتی وو، په نیمه کې ورسره بل یو شانتی وو. او تاسو یقین وکړئ، تاریخ لیکي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم با دروازې روزانه یو ځل فاطمه رضی الله عنها کره خامخا ته کور یم نږدې وو، او تپوس به یې کوو، وی زما هغه بچي څه شو مالې راولې. او کله چې به دا دواړه ولاړو، یو صحابي فرمایي، نبی علیه السلام
حضرت حسن او حسین را روانو دواړه وی چې نبی علیہ السلام او قتل نو پیغمبر علیہ السلام ورته کیناست او لاسونه ورته سي خواره کړل وی دواړو را منډې کړو پیغمبر علیہ السلام ته ورته غاړه وتل. یو صحابي فرمایي وی قسم او جامع چولی دی خشتخ کولی او جماعت ترانه نواتل رامن دیوالی وی پیغمبر علیہ السلام مبارک تقریر پا نیمه که پری خواه دو او دا ممبر نراکوس شو یوی پا خیت لاس که رو نیوان او بل پا دی گس لاس که یوی پا دی خیخ پا که نو او بل پا دی گس اخ پا بانده که نو او خپل تقریری شروع که وی ام بی خلق و تکتل ام بی دی بچو تکتل او وی فرمایل چه اللہ رشتیا وی انما اموالکم و اولادکم فتنه چه ستاسو مالون و ستاسو بچی دا مصیبت تی دا فتنه دا تقریر می کهو دا دواره چی می اولی دل که رامن دیوالی نو تینگ نشم تقریر می پریخو دا دواره می روچت پل دانسر می که نول دا انتهایی محبت تی. یو صحابی فرمایی که نبی علیہ السلام منس کهو پس اجده بانده پریوتو دا ما شمان را لیل دا نبی علیہ السلام سر لو بکول والو کنه دکه دا نبی علیہ السلام دا وفات پا وقتی حضرت حسن دا تو کالو او حضرت حسین دا وو کالو والو وی دا دواره دا پملا دا پاس ورطا سوارو شو وی تر اغه پوره پیغمبر علیہ السلام مبارک سر دا زمکی ننوچه تاو تر سو چی دوی دا شان کوشوی نو چه کده سر و چت کم داور نگور دیگی اوی زا اکثر یو صحابی فرمایی ما نبی علیہ السلام لیدلی چی پا سجده با پروتو حضرت حسن را غیده ماشوم و رکوٹ اولا خبری نشوی کولی دا حضور پاک دا دوال اخپو پا میانس که بنن آواتو رکوٹی دی اغم دون امین آور سر کولا نوی نبی علیہ السلام مبارک با تر اخپی کولاو کلی او دا پیغمبر علیہ السلام تا بور ترغالا و گیره بای اونی وارتا دا نبی علیہ السلام نا او کلا با دا پیغمبر علیہ السلام پا دی سر پانده رسوارو شو تا ما شمانو دا حضور پاک مبارک دوی سرمینه و دا دوی اغی سرمینه. یو صحابی فرمایی وی شپا دا شپا وی دروانه ما وی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مخ کده وی چه ما تاو قتل حضرت حذیفه رضی اللہ عنہ فرمایی وی ما تاوی سکی حذیفه ایمه چه سیب زستا سوکی تا ولالی ما شپا دنو تاسو سنگ روتی ہے وی یو فرشتہ دا اسمان نرا کودشو او دا فرشتہ پا لنبی دل دا اسمان نرا لی او پا ما بندی سلام واچو او ما لی دا اللہ را طرف نیو پیغام روڑو دا اللہ رسول اسے پیغام دی وی دا اللہ را لے گلی ما چی دیخ پل محبوب تا دماؤو آیا چی ستا دا دو بچی حسن و حسین دی لما دا جنت سرداری ورکلا او دا خوش خبری والا ورکا چی دی دوارو سر سوک مین نکی اللہ باغوی سر مین نکی دوی در چی سوک محبت کی اللہ باغوی سر محبت کی دا گورا دا رب العالمین دا طرف نیو خوش خبری دا غلی دا دی دوارو ما شمانو پا حق نو واقعی دا دیر لوی دا خوش علی خبر دا غی ما شمانو دا پارا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پلار روان دی او حضرت حدیث سے بہت سر دی حضرت حسن رضی اللہ عنہ لو بکول ما شمو روچت ایک او پا دا اوگا دا پاس ایسور کو پلاری ولار دا علی سیبو او بکر صدیق دا خلق و مخی وی قسم پا اللہ واللہ شبیحون برسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زمان دا قسم پا خودی چی دا معشوم دا خپل نکر رسول اللہ مبارک پشانت دی دا پلار پشان ندی علی سیب تا سر مشابہت نیشتا شکلی دا دشان برابر نی دا نبی علیہ السلام سر برابر شکل علی سیب خندل. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ صحابہ و مسر ری رمینہ کولا تا دی وجہ نہ چیدہ نبی علیہ السلام مسر رمینہ وا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ مجاہدین اللہ پینزہ پینزہ در روپے تنخواہ مقرر کر دلیم پینزہ در تنخواہ مقرر کر حضرت حسن رضی اللہ عنہ چاورتوی ویدلہ دی والے مقرر کر دی خلارا کوٹے دی لک دی او داخ تمر جہادون ہے نبی کلے سمر جہادون ہے چنورو صحابہ و کلی دی ویتاسو تپتن لگی دل میں ذکر مقرر کا چی دے دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم محبوب دیکن داغن و سید او عادت عمر فاروق رضی اللہ عنہ دل پر ممبر ناس تو از سمرا سخت تو چی خلق و داغن مخ کی خبری نشوی کولے غر غر بادشاہان با سر چیٹا والاڑو دل آمن رکھلے عادت عمر فاروق دل آگے سادر نکلک کونی ہو ویرا کچھ دا مادا پلار دا ممبر دا مادا پلار پر ممبر ناس تے دل اخبر پلار پر ممبر کینا عمر فاروق رضی اللہ عنہ را کس شو روچت ایک جان تیرا نیز دیکھا بچے زمان دا پلار ممبر خونشتا دی زمان دا پلار ممبر کم دی استاد پلار دا ممبر دا ما دا پلار ممبر دی کن
روچته که او ځان سره نیولی دی او بیا ورته وی بچی دا راته وی چې دا د چا ویلی و دا خبره وی ما ته هیچ چا هم نه وښولې وی نه دا راته ووی دا تا ځان نه ده کړی چا برته ویلي وی نه ما ته هیچ چا هم دا خبره نه ده کړې دومره به صحابه و دا دې ماشومانو احترام کو دومره عزت پرې کو یو ځل نبی علیه السلام حضرت حسن رضی الله عنه په دې اوږه د پاسه سور کړی دی په دې اوږه یو خپې دې طرف ته راویزانده ده یو خپې هغې طرف ته راویزانده ده یو صحابي فرمایي وی زه ورلم وی ما چې صاحب مال یې راکوې نه ما ته یې پرېږد وی ما وی چې ای لکه په ډېره ښه سورلی باندې سورې نعم المرکب الذي رکبت په ډېره ښه سورلی باندې سورې وی نبی علیه السلام وفرمل چې سورلی خو مزېداره ده خو شاهسوار هم ډېر مزېدار دی که نه کوم چې په دې سورلی سور دی هغه هم نعم الراکب هو شاهسوار هم ډېر مزېدار دی نو په دې اوږه د پاسه به نبی علیه السلام کېنولو او ګرځو به ځان سره او محبت به ورسره کو دغه دنګې حضرت حسین رضی الله عنه هغه هم د پیغمبر علیه السلام د حضرت حسن کشر نور دی ما تاسو یو کال کشر دی هغه سلم پیغمبر علیه السلام به ډېر انتهایی محبت او مینه به ساتله حضرت عمر فاروق رضی الله عنه په منبر ناستو تقریر یې کو یمن نه چا جامې راوړې وې نو هغه جامې یې په صحابو تقسیم کړې یېرې دې درمیان کې د جمعې ورځ د حضرت حسن او حسین راووتل او چې خیال یې راغی ما خو نورو هلکانو له جامې ورکړې دوی له خو مې ور نه کړې جوړې خلاصې شوې وې نو ډېر زیات خپه شو چا ورته ویې ولې خپې وی د دې ماشومانو له مې جامې ور نه کړې هېر مې فوراً یې د یمن والي ته خط ولېږه وي دوه جوړې هغسې اعلی راولېږه زر نه هغسې دوه جوړې ورته راولېږلې یو یې حضرت حسن له ورکړې یو حضرت حسین له نو بیا چې په منبر کې ناست وی اوس خوشحاله شوم ولې وی د نبی علیه السلام په نوسو مې جامې ولیدې خشته ښکلې نو اوس خوشحاله شوم او چې مشوره به یې کوله د مشرانو صحابه کرامو سره نو صاحب حضرت حسن او حسین که برال کې به ناستل عمر فاروق رضی الله عنه به دا ورته نه وي چې پاسې د دوی سره مشوره کوم هغوی به یې کېنو یو ځل عبدالله بن عمر دی رضی الله عنه خپل پلار ته وایي حضرت عمر فاروق ته وی ته له دې هلکانو سره ډېره مینه کې حسن او حسین سره او خبرې خو د جهاد دي نو دوی په کوم جهاد کې د مانه مخکې دي عمر فاروق رضی الله عنه ورته وایي وی تاسو خپل پلار ته وګورئ او د حسن او د حسین پلار ته وګورئ وی د دوی پلار ستاسو د پلار نه پیغمبر علیه السلام ته ډېر نږدې و او وی دوی ستاسو نه نبی علیه السلام ته ډېر نږدې و نو بچې د پیغمبر علیه السلام د خوښۍ د وجې نه دوی سره زه ډېره زیاته مینه او محبت کوم سخا پکې دومره ډېره وه حضرت حسن رضی الله عنه کې چې یو ځل په لاره باندې روان دی یو حبشي غلام و هغې حبشي غلام سره تور غلام و سپی و نو دې حبشي غلام هغه ډوډۍ نه به یو نوړی خپلې خولې ته اچوله او یو نوړی به یې راغېشته سپي له به یې ورکوله بیا به نوړی ماته کړه خوله کې به یې واچوله بله نوړی به یې سپي له ورکوله نو نیمه ډوډۍ په خپله وخوړه او نیمه سپي وخوړه حضرت حسن رضی الله عنه چې راغې ورنږدې شو وی لکه دا سپی د شړه نه چې ډوډۍ دې په نیمه خلاصه کړه نه دې څه وکړل دا به دې شړلې وو که نه ځان ته دې درولې نیمه دې خپله وخوړه نیمه دې سپي له ورکړه حبشي غلام ورته وایي وی څنګه چې زه د الله بندې یم د الله مخلوق یم دام د الله مخلوق زم اوګي او مادم اوګي دي نو ماته دا خبره ډېره بد ښکاره شوه چې زه خو د خپل ځان په دې ډوډۍ مړ کړم او د الله دا مخلوق اوګي دي داسې اوګي پرېږدم وی دا باغ ده وی ته څه وکړې وی زه د ابان ابن عثمان غلام یم د حضرت عثمان رضی الله عنه د زوی غلام یم وی دا باغ ده چا دی وی دا هم د هغه دی وی دلته لږ ودرېږه زه راځم لاړه د حضرت عثمان رضی الله عنه هغه زوی له ابان نه وی ستا فلانکي ځای کې چې کوم باغ دی هغه باغ خرڅی نه کېده نیواله او ستا د هغه باغ یو غلام دی یو تور حبشي دا دواړه را باندې خرڅ کړه وی ډېره ښه ده جوړه یې ورسره وکړه باغ یې مې ترې واخېسته او غلام یې مې ترې واخېسته کاغذ یې ورسره ولیکه چې راغی هغه باغ ته هغه تور غلام هغسې ولاړ دی سپی ورسره دی هلکه وی ستا دا باغ ما واخېسته ستا د مالک نو ته مې واخېسته دی ورته پاسې دی حضور ټیک شو چې تا زه واخېستم استا غلام یم چې څه خدمت یې ستا به کوم د الله به کوم او ستا به کوم وی ستا هغې خبرې په ما ډېر لوی اثر وکړ
دا الله درزا د پاره مار ته آزاد کړی، او چې دا کم باغ مې واغش دا مې تا له خیراتي در کړه، دا باغ هم ستا شو. ګوره د نبی علیه السلام نوسی دی هم هغه د سخا هغه اثر پکې پروت دی. یو ټکی نه باندې خوشحاله شو چې ښا زم د الله مخلوق یمه، غلام وی دا سپیم د الله مخلوق دی، زم اوږیم دا سپیم اوږې دی. دا راته ډېره بده ښکاره شو چې زه دې ځان مړ کړم او د الله دا مخلوق سپې دی اوږې پرېږدي. هغې نه دونه متاثر شو غلام او باغ یې واخیست، غلام یې ازاد کړ او باغ یې غله ورکړ، وایي دا باغ مې تا له خیراتي در کړه، اوس غلام به باغ کې خدمت به دې کوه، ستا شو سپي مه ساته، سپي ساتل ښه نه دي خو ځه. غلام ورته وایي، وایي د کوم الله د رضا دپاره چې تا زه ازاد کړم، او د هغې الله د رضا دپاره دا باغ دی کې ما خدمت کوو، زه د دې نوکر وم، دا تا ماته وقف کړه، زه د دې مالک کړم، خان دې کړم، نو د هغې الله د رضا دپاره دا باغ هم زه د خدای په نوم کې خیرات کوم، باغ هم زه نالم، زه د الله په نوم هم خیرات کوم. بیت المال ته چې کوم ځای کې دې خوښي د الله په نوم باندې خیرات کوم. بهر کیف دا دواړه لکان حضرت حسن او حضرت حسین رضی الله تعالی عنهما، ما وو چې د نبی علیه السلام ډېر زیات نږدې وو، ډېر زیات محبت او د پیغمبر علیه السلام دې دواړو سره، او تپوس پې ولکه او ځان ته به راتر غاړه ایستل او ښکلول به خپله ژبه به یې د هغې په خولو کې کېښودله، دومره یې ورسره مینه وه. نو هغه حضرت حسن رضی الله عنه د حضرت علی رضی الله عنه نه پس خلیفه شو، او بیا د حضرت معاویه رضی الله عنه سره جوړه وکړله. شپږ میاشتې حکومت حضرت حسن رضی الله عنه سره، او بیا حضرت معاویه رضی الله عنه تاواله شو. بل اتفاق دته بیا ښځې په ډوډۍ کې زهر واچولو، د هغې نه دی وفات شو حضرت حسن رضی الله عنه. ښځې نوم یې جعده و، هغې ورته زهر واچول، فتنو زمانه وه، چې زهر یې ورته واچول. نو ورور ولا راغی حضرت حسین، وی ورورې څه چل در باندې وشو؟ په ما زهر وخوړل، چا راته ډوډۍ کې زهر واچول؟ وی چا درته واچول؟ وی ته به پیسوکې که نوم یې درته وښیم، وی زه به مړ کړم هر چا چې راته زهر اچولي. وی ګوره نوم درته نه ښیم چې ما ته چا زهر اچولي، ګوره په خپل ژوند یې نوم وانغښت. وی ځکه وی که دا زما په چا شک دی او ده ماله په یقین کې زهر راکړي، نو لوی خدای پیشه او دی پیشه، او که زما په شکی زهر یې نه راکړي، نو ستا د وجل وسراق نشته. خپلې ښځې ورته زهر اچولو، چاته یې غږ ونه کړه چې ما ته دې زهر اچولي دي. چې کله بیا وفات شو، نو د وفات کېدو نه مخکې وصیت وکړه خپل لور ته، وایي داسې وکړه چې حضرت عایشې رضی الله عنها نه تپوس وکړه، زما د زړه د ارمان دی چې د خپل بابا د نبی علیه السلام د خپو سره خوا کې زه دفن شم. خو کوټه د عایشې صدیقې ده، د هغې نه ته معلومات وکړه، نو که ما له ځای راکوي لږ غوندې، نو چې زه پکې دفن شم. نو لاړ د عایشې صدیقې نه اجازت وغوښت، هغې ور اجازت ورکړې، ډېره ښه ده. نو ورور ته وایي، وایي ورورې ګورې یو خبره بیا هم کوم، وی دا خود جمدی ابن مالی اجازت راکه، اسی نا که دا مرشم دا دین نیخ وخا، نو دا مرگ نپس تی بیام تا پوسو کا، نو که بیام دا اجازت درکا او دا مسلمانانو پا میند که سفیتنم نجوڑی دلا، نو ما دا نبی علیہ السلام سر اخوا که دا خپل بابا سر اخوا که دفن کا، او که لو سفیتنم جوڑی دلا یاد آغی زلنو، نو بیا می دا خپل مرخ پو تا خخی دا حضرت فاطمی رضی اللہ عنہ دا مدینی منوری پا قبرستان کی. نو چه ساعت وطل وفات شو، نو آغلار نو بیا د عایشې صدیقې رضی الله عنها نه تپوس وکړه، هغې وایي بالکل ما مخکې مو اجازت درکړی دی، اوس هم درکړو، راوړه یې دلته کې دفن کړې. خو د مدینې چې کوم والي و په هغه وخت کې مروان، هغه لوی ظالم سړی و، مخکې ښه سړی و، خو د ولایت نه پس بیا د ډېر لوی ظلمونه کړي دي. هغه پرې راضي نه و، هغه وایي نه، د نبی علیه السلام خوا کې به دې نه دفن کېږي. لویه جګړه ته جوړېدله. نو بیا حضرت حسین رضی الله عنه او د صحابو په مشوره باندې د فاطمې رضی الله عنها خپو ته هغې سره خوا کې ورته قبر وکنو، او دې په هغې کې بیا دفن شو حضرت حسن رضی الله عنه. او جنازې حضرت سعید بن العاص رضی الله عنه کې دا عشره و مبشره و کې دي، هغه لس صحابه کرام چې پیغمبر علیه السلام په جون باندې د په یو مجلس کې د جنتی نوم اغېستی و چې فلان کې به جنت کې، یو پکې د نوم اغېستلی شوی و. نو بهر کیف هغه پې جنازه وکړله، او د مدینې منورې مشهور قبرستان دی جنة البقیع ورته وایي، په هغې کې اوس هم دفن دی، هغې کې قبر د حضرت حسن رضی الله عنه.